بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه ستاسو ستاسو مرګره پر هات رضا په یو نه خبرونه کې ستاسو سره مرګره شوم په یو داس یی کې ناس یم ها تاسو به څو وخت پر هات رضا څنګه خوشته نه وته او په کوچ کې داس دی په داس یو ځای کې داس یم چې مشکې باندې دی دی باندې دی ګډ نه او بر او تدی نه ام زمګه ماشومان بناتل او دته په کې نه ستد ته دی په ګرمۍ موسم کې او لامبل انا ډیر یخې وبې ودریږي د دې دې نه چون کې زمونږ خلکو ډیر زیات او بوم وړي دي ډیر زیات او بون تی تی وړي دي زمونږ وختونو خلکو انسو نه مشرات زمونږ تیر شوی دي څو نه مشرات زمونږ دد په دې کې تیر شوی دي زمونږ په کلی کې تیر شوی زمونږ په علاقې کې تیر شوی زمونږ په کلی کې تیر شوی د دې نه باغو بوړ دي او خپل مالونه خپلې کپړې بیا د دې ځینه پنځه دي نه خپله زندګي بیا د دې ځینه سبا کوله خپله زندګي بیا د دې ځینه جوړوله دې ځې ته به هغوی راتلل د دې ګډ ته به مخکې اوبه راوتلې یو تاریخي غونده کې ځای دی او ستاسو دپاره خصوصي رانم د خپرونې دپاره رانم چې تاسو ته کېدی تاسو ته کېدم دا خپرونه تاسو یې وګورئ نه پخوا چونکې د اوبو زیات کمی و نه مخکې به خلکو په لاسو باندې کویستو په لاسو به چې دلته پیخه تو نو ډېر زیات ګټان به پکې راتله ګټه به پکې راتله دا کمه ګټه چې زه ناسوم ناس یم دې کمه ګټو ته داسې ګټې به پکې راتللې نو هغه به بیا ډېره ګرانه وه په کلي کې به یو نیم کویا زیات به وم نو زموږ کلي کې یو کویا دی چې بیا زموږ مشران ایستلی وو چونکې په لاسو باندې ایستلی وو هغه د بورین سیسټم نه و هغه د ماشین سیسټم نه و هغه د مشینری سیسټم نه و نه هغه جدید دور نه و هغه جدید زندګي نه وه هغه جدید زندګي نه وه جوړه شوې نو دې ځې کې به چونکې زمونږ خلکو اوبه د دې ځې نه وړې د دې ګټ نه به راوتلې داسې کې به د ماشومانو ناوه لګولې وه نه یو ناوې ورته لګولې هغه ته به ډېر لمبا کوله او خوشحاله زندګي به یې تېرېدله اوس چې زه په دې وخت خپل وخت باندې رڼا واچوم زمونږ وخت کې هر سودات شته هره زندګي زمونږ جوړه ده خو زمونږ خوشحالي نه ده جوړه زمونږ زندګي خوشحالي چې کومه ده نه ده جوړه نو بس دا دوران دی چې په سړي تیر شي یو وخت به داسې راشي چې د دې نه به زیات خلک نور هم چې کومه دی خفګان سره مخامخ شي خفه به شي نو خو موږ ده خوشحالي په کار ده په داسې ځای کې زه ناست یم چې تاسو به وایي چې پر هات رضا خو ګټو ته نه وتی دی په ګټو کې ناست یې زه په تکلیف باندې ناست یم زه په شدید تکلیف باندې ناست یم خو بیا ستاسو د مینې لپاره ستاسو د محبت دپاره ستاسو د خوشحالولو دپاره او تاسو ته د حقیقت ښودلو دپاره تاسو ته د حقیقت ښودلو دپاره پر هات رضا دلته پروګرام کوي ویډیو کوي پروګرام کوي شپېشه دې تاسو وګورئ او د خپلو ملګرو سره شریک هم کوي د خپلو ملګرو سره شیر هم کوي او په کمنټس کې تاسو دې پروګرام راي ما سره خامخا شریک هم کوي هغه ګډ چې کومه دی زه یو پیر بیا موبایل ورړوم یو بیا تاسو باندې بیا معاینه کوم اینه مېرمان دي دا ګډ دی تاسو ته وګورئ د دې ځینې هغه اوبه به دې ځینې راوتلې او کته به بېدلې او کته به زمونږ کلي ته راتللې اوس دا ځګړې داسې دی چې هغه اوبه نشته وچکاری ده زیته وچکاری ده زیته وچکاری ده بس ساده پاک دي په موږ باندې خپل پزه ده او کرم وکړه کي الله پاک دي موږ باندې خپل پزه ده او کرم وکړه کي او داسې ماشومان چې کومه دی خندا کوي دا تاسو ته ما هم کودل او د دې شکریا ادا کوم دې ځې ته پورې زه راوستم او دې ځې ته کېنولم او تاسو دپاره خصوصي پروګرام وړاندې کوم یو ځلې بیا ستاسو شکریا ادا کوم ادا ګټونه چې کومه دي ډېر زیات تاریخي ګټونه دي دیس کې به ورته وړو ناوه اچلې وه او دې به ورته لمباګانې کولې او خوشحالۍ دې به یې کولې خوشحاله زندګي به یې تېرونه سوکاله زندګي به یې تېرونه مینهناکه زندګي به یې تېرونه محبت خوشحالي وه یا بالکل تاسو چې کومه دی پروګرام تر اوله تر اخره پورې وګورئ او شیر یې کوئ اوس ما پر هات رضا تراک دی د یو نه خبرونه پورې اجازه کار دی ما په دواګانو کې یاد ساتئ اسلام علیکم.